السلام علیکم ګرانو مینوال تاسو دی وخت کتل شي یعنی زون یا زلی مومند تاسو ما ډیر خو به جنې سپیشل دا خلکو د پاره یو ویډیو کم چې زما د فیسبوک مینوال دی یعنی کې فیسبوک کې ما سره فرند دی هغه ته صرف یو دو خبر یو دو منټه ویډیو تاسو د پاره کوم مونږ راغلی دل کې جیل سیف الملوک ته ډیر پمن راغو ما چې زه دا ویډیو لایو کوم زما ډیر زړه غوښته خو مسله دا وسی دل دکی بالکل وائی فائی کار نه کی دا سیگنل مکمل کار نه کی نو زکا د دې د وجه ما وچ دا ویډیو بجوړ کوم دا غینه پس بتا ز فیس بک لور کما نو هغه خلک چې کوم مسافر وی اغه نه شراد وی یا دا سينو خلک چې د اکثر مجبوریانو د وجه چې دی اغه دل دکی زنه شراد للی اغه وی چې را او پزنه ارمان چې تازه وګورو نو بالکل تازه بمونګم تاسو ته لګډیر او خایو تاسو کتلی شي دا جیل سیف الملک د اغه زینه بالکل را شروع دي تر دې سره پوری اصل کې زی خو ډیر دی خدای اسی او طالب دی نو بالکل چې دی خبره مې دا کوله چې او د دې موسم باندې ما خبره کوله دومره یخ موسم یقینو کې زما د لسونه بالکل دمره یخ شبی دي چې زه بالکل زچ دی بالکل مطلب خپل لاسونه کنټرول کو نه دینه مخ کې باران شو او اوس مرم را خو تاسو کتلی شنور او مکمل دا وره ز تاسو ته خیمه چې سمره وره په دې غر باندې پرته ته مکمل لا شاته سما شاته چې کوم دا مکمل وره دا ما سره خان صد عمر غلی بلال جانی خان صد نه شو دوه خبر ورته زر زرو کچ بس د دینه پس بیا چې زو د خیره سره ان شاء الله خپل کور طرف ته سفر کو بلا خان صد سویل غواړي زر زر وای ورته السلام علیکم جی مینوالو د نیاز علی مینوالو زمینو مینوالو دا چې کوم دی جیل سیف الملک ته مونږ راغلی او ماشاءالله دینه پیلو دومره خسته باران شو چې موږ ته ویډیو کولو هغه ټیم ملونه شو دومره تیز باران او بس نه شو چې موږ کلی په کوړې مو خړې چې باران وکړي دو دې خو دی جیل سیف ته مونږ کوشو اور بالکل دا بالکل د جیل سیف الملک دا کناره دا مکمل ما چې تاسو دا خیم دا بالکل او بیم دومره یخ دي ډیر زیات یخ اوبه دي یقینو کوي بس تاسو ته بالکل سم تاسو د غرونو را کوشوي دي یخي او ورونو را کوشوي دي او یو خو ما سم خپل لاس نه شو کنټرول کولی او اوس باندې نور هم نه کنټرول کیږي نو چا چا سوک چې مطلب فیسبوک مینوال دا ویډیو ګوري نو خیر دې که پچا د موږ دا خبرې بدی لګيږي نو هغه نه وړي رضا ته بخنه غواړم خو هغه مینوال د پاره چا چې په زړه کې خواهش وي ارمان وي او د سم صرفیاتو د وجه نشي راتلی نو هغه د پاره چې کوم دې دا سپیشل ویډیو او کچری تاسو مناته غواړي نو جیل سیف الملک ته بالکل نه تل شي دا زمونږ هم زیدي ستاسو هم زیدي او د ټولو خلکو زیدي والسلام بس ختمه کومه بس کومه اړو